پر ایو بو بوتل لاړ بس دوه راوړ بلکی بلکې یخ پر راوړ یو ګرم بوتل لاړ یو یخ پر راوړ نا پیسې بلن سومه روزه وا یو لسمه لسمه نن لسمه وځو دا خبره مونږ یې نسو خوشماري نه ساتو نه چې دې ته خو مونږ نن پوچا کړې نه ها انا کو دا ویډیو ابي دولي دا نور وبل ویګینو